بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ راځو موږ تاسو د صرافۍ د پیسو د چینج کولو لپاره یو سیستم جوړو په ایکسل کې. نو د لپاره راځو دلته به موږ او تاسو هغه اثار لیکو چې بدلول یې غواړو. دلته زموږ بجټ څومره پیسې غواړو چې تبدیل کړو. دلته به فارمولا اتومات کار کوي او دلته به دغه کرنټ موجوده ریټ لیکو چې نن ورځ زر کلدارې 1000 افغانۍ په 100 کلدارې دی او $1 په 100 پاکستاني دی او $1 په 100 دی. د لپاره راځو دلته موږ تاسو فارمولا کوو. د لپاره فارمولا کوو مساوي اف، یعنی که چیرې دغه سل مساوي شوله، که چیرې دا سل برابره شوله یا مساوي شوله د ای اف یا افغانیو سره، یعنی چا ورته ای اف هلته ولیکل، نو بیا داسې وشي دلته چې کومې په د بجټ کې پیسې لیکل کېږي دا د ضرب شي د موجوده کرنټ ریټ سره، یعنی 4200 سره او تقسیم دي شي په 0 باندې. بیا کما ورته لیکم چې اف که چیرې دا خانه کې بیا چا یو ډالر درته ولیکل، یعنی دا برابره شوله د ډالر سره، یعنی یو چا ډالر درته ولیکل، نو دلته به بیا څه کوي؟ نو کما به ولیکي. دلته به دغه کوم بجټ، یعنی دلته چې کومې پیسې لیکل کېږي دغه د ضرب شي د 250 یعنی موجوده ریټ سره او تقسیم دي شي په 1 باندې. اف بیا کاما لیکو. اف که چیرې داسې وشول چې دغه سل برابره شوله، یعنی مساوي شوله د ریالو سره، یعنی د ریالو سره برابره شوله، یا یو چا وغوښتل چې ریال تبدیل کړو، کاما بیا داسې وشي دلته دغه بجټ چې کوم لیکل کېږي هغه څومره پیسې چې څوک غواړي تبدیل کړي هغه د ضرب شي د 100 سره او تقسیم دي شي په 1 باندې. دلته به اوس موږ تاسو 1 قوس 2 3 قوسونه به بند کړو او دا به انټر کړو. کله چې انټر کړو دلته موږ تاسو ته صفر راواړولو، ځکه موږ غواړو دلته ډالر تبدیل کړو. غواړم $1 تبدیل کړم. $1 نه 100 کلدارې شي 250 او دلته ما څو لیکل دي 250. که چیرې دلته زه $2 ولیکم څو به شي 500 او دلته چې هر څو لیکم هغه به دلته ماته په اسانۍ سره چینج کېږي. ښه اوس زه غواړم چې ډالر نه ماته د افغانۍ چینج شي پاکستانیو ته، نو دلته لیکم ای اف، یعنی افغانۍ دې ماته بدلې شي. یوه افغانۍ نه یا د 1000 افغانۍ نه څومره کلدارې راځي؟ د 1000 افغانۍ نه 4200 کلدارې راځي. نو دلته چې هر څو تاسو ورته لیکئ، یو څوک غواړي چې دا پیسې راته تبدیل کړه افغانۍ درکړي، نو په اسانۍ سره دلته کلدارو ته تبدیلېږي. او یو څوک بیا غواړي چې نه زه نه غواړم، زه غواړم چې ریال بدل کړم، نو دلته به تاسو ورته ولیکئ ریال ورته لیکم. زه غواړم چې $1 پسته $1 په 100 روپۍ ده دلته ریټ لیکل شوی دی او دلته یو کېدای شي $200 بدلول غواړي. $200 نه تقریبا 100,000 روپۍ راځي. نو دلته به تاسو ورځنی ریټ لیکئ. کله چې ورځنی ځکه ریټ خو چینجیبل وي، د بدلون وړ وي او دلته به تاسو ته اتومات خپله کار کېږي. ځینې خلک دا فارمولا کې داسې کار وکړي چې په دې ځایونو کې دلته یې صرف 1.6 ضرب کړي، ځکه هغه فارمولا نه ده سمه، نه ده برابره چې دغه ریټ اثار تبدیل کوي، یعنی فرق کوي. یو ورځ نرخ یو ډول وي، بل ورځ نرخ بل ډول وي. نو په دې ډول سره هغه کوم دی چې هغه سیستم جوړوي د پیسو د چینج کولو لپاره هغه برابر نه دی. نو بیا به راځي او دلته به پیسې چینج کوي او هر څه به دلته مکمله فارمولا چینج کوي. اوس که داسې سیستم یو چاته په لاس ورکړي چې د صرافۍ ولته دا سیستم په لاس ورکړي، نو دوی په اسانۍ سره دغه استعمالولی شي. لیکن که هغه ځینې خلک چې دوی غواړي چې دا ډول سیټ اپ جوړ کړي او 0.5 یا 1.6 کې ضرب وي د پیسو په ځای، نو هغه بیا ډېره ګرانه وي، هلته په فارمولا کې کار کوي. خو دلته یو کار شته دی، دلته یو څوک به ریال نشي لیکلی که نه. زه غواړم چې دلته ما ته ډراپ ډاون لیست موجود وي، زه په اسانۍ سره هغه وکولی شم تبدیل کړم، ځکه یو څوک به ریال نشي لیکلی. نو دې لپاره به زه راشم دلته ډیټا ته. هر کله چې ډیټا ته راغلم دلته به په ډیټا ویلیډیشن باندې کلیک وکړم. کله مې چې په دې باندې کلیک وکړو دلته به علاوه ته راشئ او په دې کې به په لیست باندې کلیک وکړئ. هر کله مو چې په لیست باندې کلیک وکړو دلته به موږ تاسو ورته ولیکو ای اف مطلب افغانۍ کاما ډالر او کاما او بل چې دی ریال مو ولیکل او دا مې اوکې کړل. اوس اړتیا نشته چې موږ ورته ولیکو. په ډراپ ډاون لیست باندې کلیک کوو، هر څه شته.
په ډالر باندې کلیک کوو اتومات دغه پیسې څنګه کېږي چینج کېږي زه غواړم چې یو ډالر نه څو کېږي دومره پیسې کېږي زه غواړم ډالر نه یو ریال نه څو روپۍ کېږي او 100 پاکستاني کلدارې ترې راځي او یا غواړم چې د 1000 افغانۍ نه څومره کلدارې راځي دلته غواړم چې کلدارو ته دغه سیسټم واړم افغانۍ نه افغانۍ مې تبدیل کړې 1000 افغانۍ نه 4200 پیسې راځي نو هغه څوک چې دغه سیسټم استعمالوي نو په اسانۍ سره کولی شي چې دوی دغه سیسټم استعمال کړي دلته به تاسو ډالر غواړئ یو څوک درته راغلل غواړي چې دوی ډالر تبدیل کړي او د دې سره فرضاً شپږ 50 ډالر دي کله صرف دلته ورته شپږ 50 ډالر ولیکل شپږ 50 ډالر نه 14000 کلدارې راځي او یا بل څوک غواړي چې نه شپږ 50 ماته د افغانۍ تبدیل شي شپږ 50 افغانۍ نه 215.2 کلدارې راځي او یو څوک غواړي چې نه ماته د ریال تبدیل شي شپږ 50 ریال نه شپږ 15,600 روپۍ راځي نو دغه سیسټم چې په دې اساس باندې تاسو کولی شئ خپل صرافۍ کې استعمال کوي په اسانۍ سره او کوم ډول پیسې چې تاسو غواړئ چینج کړئ بدلولی شئ د دې څخه علاوه تاسو کولی شئ دغه سیسټم نور مغازوي نورو پیسو ته اسعارو ته فرضاً تومنو ته دغه سیسټم جوړ کړئ او یا نورو پیسو ته یې جوړولی شئ او که غواړئ چې زموږ سره ګډون وکړئ نو تاسو کولی شئ چې زموږ سره په سپیډي کورس کې ګډون وکړئ او ورته د اکسل ټولې ویډیوګانې او فورمولې زده کړئ نو موږ تاسو ته په یوټیوب کې د حمید الله مهتاب په نامه پر یوټیوب چینل باندې ټولې ویډیوګانې د ایم ایس ورډ ایم ایس اکسل او ایم ایس پاور پوینټ ویډیو شیر کړي دي او په نږدې وختونو کې به انشاءالله تاسو ته د ایم ایس ورډ ویډیوګانې هم په دې چینل باندې برابر شي دغه چینل مې تاسو ته ولیکلو دغه چینل تاسو په خپل یوټیوب کې سرچ کړئ او د دې نه تاسو خپل ټولې ویډیوګانې ډاونلوډ کولی شئ د توجه څخه مو زښته زیاته مننه